Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome to another lecture of biology. نن چې کوم زموږ ټاپک دی نو هغه د ګرام سټین، ګرام پازیټیو بکټیریا، ګرام نیگیټیو بکټیریا او د دین علاوه سایز اف بکټیریا. ټول نه اول راځو ګرام سټین ته. ګرام سټین څه ته وایي؟ No, in 19th century, a Danish physician Hans Christian Graham developed a technique called gram stain. په 19مه صدۍ کې د ډنمارک یو ډاکټر و چې د هغې نوم و هینس کریشن ګریم. هغه یو طریقه کار ډیولپ کو، هغې طریقه کار ته یې د ګرام سټین نوم ورکو. Gram stain is a common technique used to differentiate two large group of bacteria. ګرام سټین یو طریقه کار دی چې د هغې په بیس باندې د بکټیریا دوه اهم ګروپونه دي هغه د یو بل نه جدا کولی شي based on their different cell wall constituent. او دغه کومه دوه ګروپونه چې د بکټیریا د یو بل نه جدا کولی شي نو دغه د بکټیریا د سیل وال په بیس باندې، ځکه چې په هغې چې کوم د بکټیریا دغه سیل وال د څه نه جوړ دی نو په هغې کې ډیفرنس دی، په هغې کې مطلب د کوم پیپټیډ او ګلایکان نه چې جوړ دی نو په هغې کې څه نه څه ډیفرنس دی. The gram stain procedure distinguishes between gram positive and gram negative group by coloring these cells red or violet. د کومه ګرام سټین پروسیجر طریقه کار چې دی نو په دې باندې د ګرام پازیټیو یو قسم بکټیریا دی، د دې نه علاوه ګرام نیگیټیو بکټیریا دی. دغه دواړه ګروپونه د یو بل نه جدا کولی شي خو د کلر په بیس باندې. کله چې ګرام سټین دې له ورکړی شي یا خو دغه ریډ کلر اخلي یا کومه وایلټ کلر چې دی نو هغه په خپل ځای باندې پاتې کېږي. نو په دغې بیس باندې که بکټیریا رنګ اخلي یا هغه رنګ په خپل ځای باندې پاتې کېږي نو په هغې باندې د بکټیریا دغه دوه ګروپونه جوړ کړی شوي دي، کومې ته چې موږ ګرام پازیټیو او ګرام نیگیټیو وایو. د ټول اول ګرام پازیټیو ته راځو. ګرام پازیټیو کومه بکټیریا دی؟ نو ګرام پازیټیو بکټیریا سټین وایلټ ډیو ټو دی پریزنس اف thick layer of peptidoglycan in their cell wall. ګرام پازیټیو بکټیریا چې دی نو سټین وایلټ کوم کلر چې دغه هینس کریشن ګریم جوړ کړی و هغه کلر چې کله دغې بکټیریا سره کمباین کړی شي نو په هغې کې چینج نه راځي بلکې په هغه ځای باندې پاتې کېږي، هغه کلر په خپل حالت کې پاتې کېږي. د څه د وجې نه؟ ځکه چې کوم دغه بکټیریا کومه چې دغه کلر نه بدلی نو د هغې چې کومه سیلوال دی کومه چې د پیپټیډو ګلایکان نه جوړ دی نو دغه پیپټیډو ګلایکان د وجې نه، او پیپټیډو ګلایکان چې کومه دی نو دغه یو پولیمر دی کومه چې د اماینو اسید نه او د دې نه علاوه د شوګر نه جوړي نو په هغې بیس باندې which retain the crystal violet these cell are stain with. دغه بکټیریا چې کومه ګرام پازیټیو بکټیریا دی کومې ته چې دغه سټین ورکړی شو ګرام سټین نو هغه خپل چې کومه کرسټل وایلټ کلر دی هغه په خپل ځای باندې اخلي او هغه ریټین د خپل ځان سره ساتي، مطلب هغه بدلی نه. Bacteria have simpler cell wall which with a relatively large amount of peptidoglycan. او کومه د ګرام پازیټیو بکټیریا ده کومه چې دغه کلر ریټین کوي نو د هغې مین ریزن همدغه دی چې د دې چې کومه سیل وال دی نو په هغه کې د پیپټیډوګلایکان مقدار سیوا دی as compared to ګرام نیگیټیو بکټیریا. دویم نمبر راځو ګرام نیگیټیو بکټیریا ته. ګرام نیگیټیو بکټیریا سټین ریډ which attributed to a thinner peptidoglycan wall. کله چې دغه ګرام نیگیټیو بکټیریا چې دا دغه بکټیریا سره دغه ګرام سټین کله کمباین کړی شي نو د هغې چې هغه کومه کلر دی هغه ریډ کیږي، کومه سټین چې کومه ګرام سټین دی هغه ریډ کیږي، ریډ رنګ اخلي، ریډ سور رنګ اخلي. د دې وجې نه چې دغې کې چې کومه پیپټیډوګلایکان دی کومه پیپټیډوګلایکان چې په دې کې په سیلوال کې دی کومې چې مخکې نه مونږ ویل چې هغه د اماینو اسید او د شوګر نه جوړي نو هغه تینر دی، مطلب په لږ مقدار کې په کم مقدار کې as compared to gram positive bacteria which does not retain the crystal violet during the coloring process. او د دې مین چې کومه ریزن دی نو هغه دغه دی چې هغه بیا کومه چې دغې ته دغه ګرام سټین دغې ته ایډ کړی شي نو هغه نه ریټین کوي بلکې هغه چینج کوي. مختصر الفاظو کې داسې ده چې کومه ګرام سټین زموږ څه دی نو هغه پرپل دی، دغه پرپل کې چینجز راځي یا دغه ریډ کیږي یا دغه پینک کلر ته اوړي. نو که چېرته دغې سره بکټیریا کمباین کړی شي او دغه پرپل رنګ په خپل ځای باندې پاتې شي نو مطلب دغه بکټیریا زموږ سره ګرام پازیټیو بکټیریا ده. د دې چې کومه سیلوال دی کومه چې د پیپټیډوګلایکان نه جوړ دی د پیپټیډوګلایکان مقدار پکې سیوا دی او پیپټیډوګلایکان چې کوم دی نو هغه زموږ سره شوګر دی او د دې نه علاوه د اماینو اسید نه جوړ دی. او د دې نه علاوه که چېرته دغه بکټیریا سره دغه ګرام سټین ایډ کړی شي یو ځای کړی شي ورسره او دغه پرپل کلر یا پینک ته واوښتو
یاره دې نه ریډ کلر جوړ کړی شو. نو د دې مطلب چې دلته چې دا کومه بکټیریا موږ د هغې ګرام سټین سره ایډ کړه نو دغه ګرام نیګیټیو بکټیریا ده. او د دې چې کومه سلوال دی نو په هغې کې دننه د پیپټیډوګلایکان مقدار څه دی کم دی پکې په کم مقدار پکې دی. بل ټاپک زموږ سره په دې یو لیکچر کې چې کوم دی نو هغه سایز اف بکټیریا دی. نو که د بکټیریا سایز ته موږ ځو نو تقریبا د 2 نه واخله تر 10 مایکرومیټر پورې د هغې لینت وي اوږدوالی د بکټیریا او د دې نه علاوه د 0.2 نه واخله تر 2 مایکرومیټر پورې د هغې ډایمیټر مطلب د هغې هغه پیړوالی